او په دې کې اولنی سوال دا یې ورور کړی دی او ډېر فایدهمند سوال دی ځکه چې تعلق یې د مانځه سره دی او هغه مسله چې موږ کې هر چا ته راپېښېدی شي او هغه دا چې وایي بعض کسان موږ لیدلي دي چې کله اخرنۍ سجده امام وکړي په اخرني رکعت کې نو دی په دې سجده کې دومره اوږد شي چې امام پکې سر راوچت کړي او تحیات شروع کړي نو یو کس ته ما دا ووایي نو هغه راته وایي چې سجده کې دعاګانې ډېرې پکار دي او خصوصا وی اخرنۍ سجده دا خبره ده صحیح ده او که غلط الجواب موږ څو ځایونو کې دا خبره تفصیلا بیان کړې ده چې د مقتدي د امام سره درې حالات دي دوه ناروا دي او یو شریعت زموږ نه غواړي یا که موږ داسې ووایو څلور حالات دي درې ناروا دي یو حال هغه دی چې شریعت یې زموږ نه غواړي یو دا چې سړی د امام نه مخکې کېږي دا حرام دی لکه امام لا سر راوچت کړی نه سجدې نه تا سر راوچت کو رکوع نه راپاڅېدلی نه ته راپاڅېدې زموږ په دې خلکو کې یو دا خبره ده ډېره تاسو به لیدلي وي امام لا پوره سلام ګرځولی نه دی وګرځئ دا مسله هم دې کې راځي دغه شان د امام نه ډېر رستو کېده او دا په دې بعضو عربو کې دا مسله شتي خصوصا د مصریانو کې امام به سجدې نه سر راوچت کړی وي دی سجده کې یا امام به رکوع له تلی دی لا ولاړي دریم حال دا هم ناروا دي دریم حال دی چې ته د امام سره یو ځای روان یې دا هم ناروا دي بلکل امام چې څنګه رکوع له ځي ته ورسره یو ځای ځي چې راپاسي ته یو ځای راپاسي سجدې له ځي ته ورسره یو ځای ځي دا هم ناروا دي وجه ګوره څه دی که تاسو دې کې سوچ وکړئ که نه په دې درې حالاتو کې د امام تابعداري نه کېږي او حدیث کې راځي انما جعل الامام لیؤتم به امام دې دپاره دی چې د هغه د تابعداري وکړی شي مخکې تلو ته تابعداري نه وایي ډېر وروستو کېدو ته تابعداري نه وایي یو ځای د هغه سره تله دې ته تابعداري نه وایي هنو تابعداري څه ته وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي فاذا کبر فکبروا واذا رکع فرکعوا چې کله الله اکبر وایي تاسو الله اکبر وایي چې رکوع لاړ شي تاسو ځئ چې سجدې لاړ شي تاسو ځئ معنی امام پسې نږدې دې ته تابعداري وایي لکه زه اوس تا ته دا ووایم په لاره زه روان یم ما پسې راځه ما پسې راځه مطلب دی چې ما پسې شاته نږدې راځه ما پسې راځه ته زما نه مخکې روان یې دا خو دغه نه شوه یا زما نه ډېر شاته روان یې یا زما سره یو ځای روان یې نه که ته وایې چې زه به دې کس پسې ځم نو هغه پسې نږدې به شاته ځي نو د امام تابعداري هغه دا ده چې امام یو کار وکړي ته یې وکړه دلته اوس دا ورور وایي چې بعض کسان سجده دومره اوږده کړي چې امام سر راوچت کړي او په تشهد باندې ناسي نو دا د دوی غلطه طریقه ده او بیا دا مسله هم غلطه ذکر کړې ده دا یو ذکر رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره نه ده ذکر کړې چې آخري سجده اوږده کوي او په دې کې دعاګانې ډېرې غواړي عام حدیث د رسول صلی الله علیه وسلم دا شتي چې دعاګانې ډېرې غواړي د الله نه په سجدو کې دا عام حدیث دی دعاګانې ډېرې غواړي نو څنګه به ته دعاګانې ډېرې غواړي امام سره چې په منځه کې ته مقتدي نو دومره دعاګانې پکې وغواړئ د هغه وخته پورې چې څو پورې امام سر راوچت کړی دی یوه او که ډېرې دعاګانې غوښتل غواړي او د جمع په منځه کې موقع نه میلاویږي نو بیا ځان له چې مونځ کې پای کې اوږدې دعاګانې غواړه خو د دې حدیث هرګز دا مطلب نه دی چې ته پکې دومره دعاګانې غواړه چې د امام د تابعدارۍ نه پکې وځه
نو دا خبره چې چا هم کړې ده کمزوري کړې ده چې اخرنۍ سجده به اوږده کړي او دې کې به دعاګانې ډېرې غواړي نه مسله دا ده که اخرنۍ سجده ده که اولنۍ ده که منځنۍ ده تابعداري به د امام کې نه به ترې مخکې کېږي نه به ترې ډېر وروستو کېږي نه به ورسره یو ځای روان